وړو کې د ژوند دارند پښتو د لاس خراب شو چې څه واسه مې کېدلې جنو چې وړو کې خبر به مې کړې وي داسې شوشنی غږ جامه پورې نه ځان لمې مغرې څو واسه نه کېږي دا د نه رمن راختلې دی یو دونه واسه مې نه کېږي چې د لاس روپو سن ځان لا وکم دا یو کې مې کتون کو دې څنګه سا لور دیر جندل مسکینی کاکس نبره انزر پټي دروانې ما د به سهار کورینی د موږ سره رابطه کړی ده دا کوم درد یا کوم مشکلات دي هغه موږ تاسو سره شریکوم تاسو موږ سره اوس زړه بی اور سوځوي دا ماشومان د وطن سر ببر سری گریوان دی یتیمان د وطن اوس مړه کې حاضر دی پتنګ کایو ظلمو اوس مړه کې حاضر دی پتنګ کایو ظلمو لازیاتې ګورستر بلې شهیدان د وطن سر ببر سری گریوان دی یتیمان د وطن بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتونکو پدې ټیم کې زپ لوی دیر جندل مسکینی کاکس نبر بالکل دی بارډر کې موجود یم دا یو به سهار کورنۍ مخاطه ناسته د مولانا شیر بهادر سے پرابطه باندې مونږ رالو دا زنانه دیو د سی پښناخت کې راځي مونږ مور زمون خواته ناسته را دیو کم درد استاف سره شریکو مور ته مونږ ته د دې شیر بهادر مولي سے په ذریعہ ویلو چې تاسو راشي ولې د مونږ دلته راوست ما خواغه ته وینا کړل و چې راشي او زمونږ د الله سرشته نور مې څه نشته رې اون مې نشته رې بچې مې نشته رې او خدای پته کوي ناشته وې څه نشته رې خاوند دې څه شو خاوند مې مړ دې سونه وخت خاوند مې دا و اته کال و شو چې مړ دې دا و اته کال دې کور د گزاره تاسو څنګه کول دا همدې څه کول چې د څه چار په غدا و ګرځم سو سو راغون کوم چې په دې ځان و ساتو نو تر په دې چټو غرونو کې دا بارډر د نږدې دا ووري پرتی دې دونه ووري وشوې دا وسم د زمکه لمده ده د دې ماشوم نه بنې نشته او نه کور شته دا ولي نو واسم نه کیږي نو یو ناشته است سمګي څه واسم نه کیږي او تر ستا دا د مخ باندې سدانیم دي دا ولي په دې مخ مې دا نه خاتلې دي او نه څه واسم نه کیږي چې څو چار مې کېدلې ډاکټر لبتلې استنې به مې کړیو خو څه واسم نه کیږي نو ماشوم دا لاس چې مات څو لاس مات شوی څو نه وخی وشو دا جوار ولاړ وو دا وړ کې مې لیدلې ده او دا لاس خراب شوی دی دا فوسم دا لاس کوګ دې پیون شوی نه دی او نه ونم پکې شوی دا ولي نو بس دا دې غوړای نه څه نشته بچي ستا سنم دې رحیم خان ستا ولي نه دې بنین شته نه ټوپې شته نه دې پیزار شته دا ولي څوک یې لاله څوک یې درلاله نه نو پلار دې څه شو مړ لار دې مړل او دې لاس دې دا لاس ته کوک دی او نوونه پکې شوی دا دړکې دا دړکې ته ما یې خني رحیم بچی دا راته وای چې ستا دا لاس خوک دی چې زه دې بوزم هسپتال ته بم دې بوزم علاج بم درل دې لاس وکم او یتیم خانه ته بم دې بم صحیح ده صحیح ده او به عالم جوړ شي صحیح ده صحیح خپل بلار ته دعاګانې کې صحیح ده چې وسرا وته جړل دې دا دی ولې جړل لاس مې دړک لاس دې دړکم په دې ټیم کې مونږ ته ډیر خخ خلق خانان ملکان په دې مسکینی کې موسیږي او نورم د سپین رو به خلک مونږ ته ګوري چې د قشن ماشومان لري دا ماشوم باندې جمع تیر شو د مسکینی په سر کې په بارډر کې د دې باندې نشته دا وسم د سیرپې ګلاسې ماته نهونه پکې شوی دي ترور نو ډیر مسافرونه خاص کر مونږ ته ګوري تا غوته سوې ما ته د څه چې مونږ د پیسو ساختل را د مرستیا د پیسو د رزق را باندې ساختل د چې د ګولې را باندې ساختای هیڅ سره ته نه او د دې ماشوم د پیسو امر باندې ساختل ست نشته چې خبرې وکم دا مسافر دل څه وکي دا مسافر شل لاله څو وکړه لاله سره پیسې لا سره سواړه ونه چې واست کېده چې دا شاته واست کېده دا وړ کې دې ژوندارند پیسې د لاس خراب شو چې څه واسه مې کېده لې جن دی وړ کې خبر به مې کړې وې د شي شوشنی غږ جامه پورې نه ځان لمې مغرې څو واسه نه کیږي دا د نه رمن راخته دی یو دونه واسه مې نه کیږي چې د لاس روپو سن ځان لا وکم نو درته وترو ته چې زه خیر راټولوم دلته واوري دي ته کوزیدم نشي د لارې بندي باراني نو بیا تاسو کوی په دې جړې کې
نو بس وشنا اسمانه کې څه خرچه مرشه چې تاسو په راکې جوړې وړ کور کې نو نور بیا څه نشته چې باران یو دا بادو باران یو وری وریږي وسه باران یو دا کوټه مرا ما دې غږ دراته چې دوه نه روغ دګرا کنه شي تړې سم وکي تراک نشته دې څه وکم څه وسه به نور نه کیږي ضرور موږ ته خوستا حالت پته نو د خپل وس مطابق چې وس زمونږ نس کې دا بدل لوکو او ان شاء الله کو چرته چا مسافرونو یا چار چا چا خانانو ملکانو د دې ماشوم د علاج لپاره استاد لپاره چرته ستاونو کو بیا برتاغه موږ راورسو ان شاء الله او دا بل وس در کوم سپیلال چې تاسو کوم ضرورت ته هغه په دې باندې وک ان شاء الله او نور بیا ګور الله دې خیر واتی صحیح ده کنه او ان شاء الله چې موږ ته پته نو او بیا لپاره تاسو موږ د سینې پر صحیح ده د سی به ان شاء الله چې ایوا ځنه پر الله دې خیر واتی ان شاء الله اوس څه ده درو ماشوم بیا بل ان شاء الله ار سبدل کو سید خوشاله شوی اوس خ او زمونګه دا رور په دې غره کې ناشتی تیر چا پیرا واوري دي د دې ماشوم نه بننشتي نه کوټشتي په خپل باندې پیزار نشته لاسې ماته نوونه پکې شوی نوونه ته وسم بیګي او یو کال و شو چې د قشانه مات لاس ته قشان پروت دي د علاج سره بندوبس نشتی د دې مور په مخ باندې غټ غټ دانې را خاتلې دي د دې د علاج سره نشته دي ټول کتون کو ته مې دا درخواست لول د علاقې د خلکو ته چې راځي د دې ماشوم او د دې ترور لک خیال وساتو ابه مې ټول نړۍ ته دا درخواست چې هر سړی د خپل چم گاوند خپل غریبانو او یتیمانو په کونډو به سهارو باندې نظر واچي ځکه چې دا خلق الله داسې به سهاره کلی دي خدای امتحان د دېونه دا زموږ سره امتحان دي کوم او ته په دې امتحان کې ځان پاس کوم نو ګر په دې دنیا کې ور دي خلکو خدمت کو غني ناکامي او ګناهګاری او اخرت په عاقبت په زمون خرابي دا مې درخواست دی چرازی په دې ټول لوئر دیر کې بل خصوص په دې ملاکن ډیویژن کې چرته کونډي یتیمان او بے سهارا یو د چات سهارا نه تاسو موږ سره رابطه وکړئ د یتیم خانه دار عمر زتون په دې پیج باندې درې نمبر دی یو نمبر سره رابطه تاسو وکړئ چې داسې خلکو سهارا موږ جوړ شو څوک چې دنن نمخ کې د یتیم خانه دار عمر زیاتن په د دې یتیم خانه دار عمر زیاتن په ذریعہ یا په نور کم تنظیم باندې څوک چرته د کونډو یتیمانو بے سهارو سهارا جوړ شي الله دې له پسخ ځکه په کار راولي الله زمونږ د یتیم خانه چې کوم کفیلان دي کوم خادمان دي محبت لرون کې پر انداز کې چې د محبت اظهار کړي الله دې دا غو ټول ضرورتونه پوره کړي تاسو کو چرته ردیو سره یا د یتیم خانه دار عمر زیاتن سره په کم مت کم تاونو کړي د قیامت پر ورځ باندې موږ تاسو د 20 روپۍ ذمہ دار یو الله دې د ملک پاکستان سمیت د ټول اسلامي نړۍ حفاظت وکړي جزاکم الله خیر